سلامونه جوړ په خیر خدای دې وکړي چې روغ جوړ استې زه رحمان الله احساسم قدرمنو کتونکو اوریدونکو په افغانستان کې د سقوط رستو یعنی د طالبانو واکمنۍ رستو حال تکي چې کوم خبريالان وي هغه د کوم قسم ستونزو ښکار وي او د دې ترڅنګ داغو چې کوم صحافتي سرگرمین وي هغه څنګه غزمن شوی دا محل راسه مینا اکبري ناسه ده کوم چې په افغانستان کې په یو شخصي راډو او ټلویزیون کې کار کوي او دا محل د پیخور په خار کې موجود ده دا غي څخه پښتنه کوم چې هلته خبريالانو ته خاص کر چې کوم زنانه خبريالان دي هغه ته کوم قسم سنځ دي دا وخت کولی او جهان مننه ډیر زته مننه کوم تاسو ته سلامونه او ټول لیدونکو ته سلامونه هله د شتوی بروغ جوړ وي او دامن په فضا کې وي دره ته وای چې تاسو سمره خوشو چې تاسو راغلي د افغانستان ډیر ښه په پیل کې غواړم ووایم چې زه تقریبا درې میاشتې کېږي چې راغلی یم پاکستان ته او تر څنګ یې زه ډېرې زیاتې خواشینې یم د افغانانو لپاره چې په افغانستان کې د طالبانو چې کومه واکمني راغله د هغه وروسته تاسو راغلی پاکستان ته نه د طالبانو واکمني چې وه بیا وروسته له هغه نه شپږ میاشتې په افغانستان کې ومه د شپږ میاشتو نه هم زیات وو اته میاشتې ومه په افغانستان کې وروسته له هغه نه دغه درې میاشتې کېږي چې زه اوس راغلی یم هلته تاسو څه کار کول ما زه خپل یو جورنالیست یم زما تقریبا د نه نه زیات کلونه وشول چې نه نه څه کم زیات کال زیات وخت وشو چې زه په ټلویزیون کې وم او راډیوګانو کې مې کار کړی دا نو هلته نیوز برخه به مې مخکې وړل پروګرامینګ او تر څنګ د میرمنو د حقونو لپاره مې کار کړی دا نو بس تر دې دمه اوس هم لګیا یم خپل مبارزې کوم خپل مبارزو ته مې دوام ورکړی دا او د نړۍ په هر ګوټ کې چې به مې خپل مبارزې وکوم مینا دا راته وایا چې د طالبانو واکمنۍ وروسته خبريالانو د پاکستان په شمول نور هیوادونو طرف ته ولې رال سو جوا افغانستان ته ذکر غل ځکه چې افغانستان خو نو داسې یو بي سرپوخه دیګو په تیر نظام کې هم د هر هیواد څخه هر څوک چې غواړي په ډاډه باندې بغیر لکم تشویش یا کوم مزایمت څخه کول شي چې افغانستان ته راشه خو لیکن د افغانستان یو وګړی هم نشي کول چې بل هیواد ته په راحته ډول سره لاړ شي تک خو ناممکن ده پکې ځینې وخت کې ممکن شي اته زمونږ خبريالانو ته سستونځي ویل تک خبريالان ته ډېر زیات ستونزي وي په جمهوریت کې ورته ستونزي وي او طالبان له خو به غواخونه ول وس خونو بس ته پويږي چې سدي بس ټول غواخونه سور ورځ وړاندې په افغانستان کې طالبان او ال چې را کوم خبريالان دي او په ټلویزیون کې یا په رادیو کې کار کوي هغه به نقاب لګي داغه پرسنګ د افغانستان سره سره په بیلابلو هیوادونو کې خلکو احتجاجي مظاهره او دغه شانتي وروته آیا تغه اقدام ته تاسو په کوم نظر باندې ګورئ دا خبر خو واقعا دا کومه کړنه چې طالبانو وکړله په خبريالانو باندې بندیزونه ولګول په ناسید خبريالانو باندې چې دوی باید نقاب وکړي کدو دوی مقصد حجاب یې طالبانو حجاب خو مونږه په هر صورت کې د افغانستان خبريالانو چې کوم دي مراتبې ټیکري په همدې ډول سره وي او دوی خپل نیوز یا پروګرام مخکې وړي بغیر لزین محدود کسانو څخه چې هغه به سر لوسوي یا بل دغه لپاره ښه کارو شو هغه کسان چې سر به لوسو خو لیکن دغه کوم کسانو چې حجاب مراتب په دوی د پابندۍ ولګېدل چې دوی باید نقاب وکړي حجاب ته مونږ درناوی لرو حجاب کوو خو لیکن دا کوم څه چې دوی دا نقاب را نوی کړی چې باید نقاب هم وکړي دا خو بیخي غلط ده دا وخت کې چې په افغانستان کې کوم خبريالان پاتې شوي تاسو څه ګڼئ آیا دا غو ژوند ته داسې څه خطرې شته څه خطرې څه چې بلکې پوره پوره خطرې شته همدا اوس چې خپل د هیواد څخه مسافر یم په بل هیواد کې زه خو د ساتیرې نه یم راغلی د خوشحالۍ زه د مجبوریت راغلی یم ټیک دا راته وایا چې اوس په د پاکستان سره په نورو هیوادونو کې چې کوم خبريالان راغلي دي هلته حکومتي څه اقدامونه کړي دي د دغه خبريالانو لپاره د طالبانو د خبريالانو لپاره هیڅ پاملرنه نه کړي یي تر ټولو متضررترین طبقه خبريالان دي توجه نشته تاسو څنګه غنئ روان وخت کې پاکستان کې پاتې کیږئ کو بهر چرته ځئ زمنګ سرنوشت د کوم خبريالان چې په نورو هیوادونو په دریم هیواد کې لکه چې اوس پاکستان کې ما زمنګ سرنوشت نامعلومه ده او به سرنوشت وخرا کول یو نړی ډیر مننه قدرمنو کتونکو او ریدونکو دا و مینا اکبري کم چې د افغانستان کې په یو شخصي ټلویزیون کې کار کو او د طالبانو واکمنۍ وروسته پاکستان ته راغلی دا او دا محل دلته په یو شخصي هوټل کې موجود و تاسو د دې خبرې اترې واورې دي یقینا چې افغانانو ته او افغان چې کوم خبريالان دي کوم جورنالستان دي هغه ته یو شمې ستونزې دي باید چې پاکستان حکومت د دې خبريالانو د ژوند لپاره حل ځلې وکړي او لوړ ګامونه پورته کړي